IGFC South Major General Chaudhry Hamid Harun د لوی وزیرستان په مرکزی دفتر وانا کې د احمدزی وزیر د ټولو مشرانو او علماو سره یو لوی جرګه تر سره کړی. د خیبر پختونخوا د پولیس انسپکټر جنرال اختر حیات خان په مانسیرا کې د 300 نه زیات سی سی ټی وی کیمرو سره د کمانډ او کنټرول سنټر پرانیسته وکړه. پېښور کې دوه ورځنی وینټیج او کلاسیک کار ریلی کې 150 ګاډي برخه اخلي. موټر ریلی تاریخي بلایسه کلاته ورسیده چرته چې د وینټیج گاړو شوقیان پلویش میرا موجود وو. پېښور کې د ډیری مودی وروسته د آل پاکستان انټر یونیورسٹی اتلیټکس چمپین شپ میدان په پېښور یونیورسٹی کې منعقد کړی شو چې پکې د ملک د 40 یونیورسٹو نه 400 نه زیات لوبغاړو په مختلفو مقابلو کې برخه اخلي.